کرنا مبارک باد ورکوم چې پدې حالاتو کې دا کم پنډال جوړ شوی نه ننن په ما موجودا او غل پر وې سټک ته پته لګی دلی پیژنای کنا نن په ورتا پتا د باجول ثابت شوی چې پارلیمنتیرین پارلیمنتیرین نشته که په پاکستان کې پارټی را هغه صرف پی ٹی آئی را نو آئی پاکستان تحریک انصاف پاکستان تحریک انصاف عمران خان شیر عبدالخان مروت زمون طول اداره